یو ډیر افسوسناک خبر، نشئی خاوند خپل خزا په ډز وژلې ده. گنای سوا اولی دا سکار خپلی خزی سروکو. دا خبر هم دا وس وایرل شو او دا خبر حقیقت هم دی، یعنی دروغ ندی. دا تحکال په حدودو که یو ظالم خاون خپلی خزا پا دز ویشتا چه هسپتال تا رسولو نپس یه ساور کلا. دا انسانیت شرمون که واقعا حق وقت شوی کلا چه خزا خاون خپل منس که شور او تکرار کرده و او خبره دوم را مخ که تلی وا چه خاون پا خپل خزا بنده دزی کرده او وجلی وا چه ده حقی نپس یه زوی شماس خان ده خپل پلار پا خلاب تانی تا تلی او افایاری لیکلی ده چه پلار می ده سی کارو کو. پلار یه خپوخ نشهی و او لنجه هم پا پیسو شوی چه ده خزی نه پیسی غوخته. نشهیان ده نور شرمو کلی چه ده خزی نه پیسی غواری نو ده ده نخدا چه دوی زان ملکلی او زان وجنی. چه دومره ده بیغیرته حد کوی خپل خزی یعنی تور سر سرا دومره ظلم کوی. خودوی که دا غیرت نرازی چه کار روزگارو کلی او خپل خزا او خپل بچی خوشحاله و ساتی. دا تحکار پولیسو لپکار دی چه دا ظالم او وخشی انسان زر تر زر و نیسی او دا سی سزاور لور کلی چه نور خلک تری برت واخلی. دا افسوسناک خبر چه منگ واردو او ملیدو نواقین چه دیره خپکلو او خبره هم دا خبگان دا اللہ تعالا دی پا هر چابان خپل رحم مکلی او دا سی نشیانو علاج که ول دیر ضروری دی زکا دوی که پا کور که هم تاسو سره بینو دوی مثال دا وخشان وی پا هر خبره باندې دوی جنگ کولی شي او دوی په خبره هم سم نه پوهیږي. خدای مکه که ستاسو کور کې هم داسې څوک وي او د داسې حالت سره مخ یې نو مخکې له دې چې تاسو ته نقصان ورسوي هغه زر تر زره چرته هسپتال ته بوځئ او د هغه نه ځان وساتئ، ځکه چې د دغه نه عقل تښتېدلی وي او د یو وحشي انسان په شکل باندې ژوند تېروي. تاسو داسې خلکو ته څه سزا ورکول غواړئ کومو چې دا کار کړی دی، یعنې خپله ښځه یې وژلې ده؟ خپل نظر راسره کمنټ کې خامخا ولیکئ. ډېره ډېره مننه.